Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology Class 9 Chemistry دا پدې کې یو ټاپک دی برانچز اف کیمستري. د کیمستري برانچز څه ضرورت ولې راغلی؟ ضرورت ځکه راغلی که پرس کا موږ خپل چک چاپېره وګورو نو موږ ته ټوله کیمستري ښکاري. کیمستري کې موږ زیاتره چې دی موږ د میټر په باره کې سټډي کوو نو چې پرس کا موږ چک چاپېره وګورو نو نان لیوینګ تھنګ او لیوینګ تھنګ چې دی موږ ته ښکاري او په ظاهر خبره دا ده چې دا ټول میټر دی. موږ چې کوم خوراکونه خورو دا په کیمستري کې چې دی دا موږ بیانوو. موږ کپړې اغوندو، موږ چې دی بوټان پخپو کوو، په انډسټریز کې موږ له مختلف قسم څیزونه چې دی هغه موږ له تیارېږي. لکه فار ایګزامپل زه به یو خبره وکړم، زموږ سره NaCl دی کومه مالګه چې ده نو دا موږ په خپل خوراک کې چې دی موږ استعمالوو. که تاسو خیال وکړئ نو مالګه موږ له په پاکستان کې د کوم ځای نه راځي؟ دا د کیوړه یو کان دی د هغه ځای نه راځي، یا چې دی موږ د سمندر نه دا خاوره دا مالګه چې دی دا موږ الو. اوس موږ داسې نه کوو چې د سمندر کې موږ لاس دننه کوو، موږ چې دی مالګه راواخیسته او موږ چې دی په ترکاري کې موږ واچوله، یا موږ داسې نه کوو چې د کیوړه کان ته موږ ځو په څادر کې دی مالګه راوړو موږ چې دی استعمالوو. د دې دپاره یو پروسس دی دا د هغه ځای نه راوځي، بیا په انډسټریز کې د دې پروسس کېږي، زموږ کورونو ته راځي نو بیا چې دی دا موږ استعمالوو. نو د دې د وجې نه د کیمستري مختلف قسم برانچز چې دي نو هغه په وجود کې راغلل. په دې کې زموږ سره اولنی کوم برانچ دی هغې ته موږ وایو فزیکل کیمستري. نو په فزیکل کیمستري کې دا یاد ساتئ چې په فزیکل کیمستري کې موږ د اټم مالیکیولز او کمپاوند یا د ایلیمنټس خبره چې دی هغه موږ کوو. لکه فار ایګزامپل زه وایم H2O. دې ته اوس څه فزیکل کیمستري کې موږ څه سټډي کوو؟ اوس زموږ سره H2O دی، موږ د دې H2O فزیکل پراپرټیز چې دی هغه موږ ګورو چې زموږ سره اوبه دي د دې فزیکل پراپرټیز چې دي هغه څه دي او دا په انډسټریز کې په مختلفو څیزونو په جوړولو کې موږ له مدد چې دی هغه څنګه راکوي. بیا موږ دا ګورو د دې کمبینیشن لاز موږ سټډي کوو. کمبینیشن لاز مطلب دا دی چې په دې کې زموږ سره دوه هایدروجن دي او یو زموږ سره چې دی اکسیجن دی. موږ دا ګورو چې دا دوه هایدروجن او دا دوه اکسیجن په کومه طریقه باندې د یو بل سره چې دی یوځای شوي دي. نو په فزیکل کیمستري کې موږ دا سټډي کوو چې زموږ سره کم اټمز دي، ایلیمنټس دي، کمپاونډز دي، مالیکیولز دي، د هغې فزیکل پراپرټیز موږ سټډي کوو او په کومه طریقه باندې دا د یو بل سره چې دی یوځای کېږي. نو دا زموږ سره دا فزیکل کیمستري. ټیک شو؟ ښه. اوس زموږ سره راشي انارګینیک کیمستري ده. په انارګینیک کیمستري کې او ارګینیک کیمستري کې د یاد ساتئ چې په دې کې موږ اټمز، مالیکیولز او کمپاونډز خبره چې دی هغه موږ کوو. یاد ساتئ هر هغه څیزونه انارګینیک کیمستري څه په ځان پوه کړئ، هر هغه څیزونه چې هغه موږ سټډي کوو خو چې په هغې کې دوه څیزونه نه وي، یو پکې زموږ سره کاربن نه وي او یو پکې زموږ سره هایدروجن نه وي. د دې نه علاوه چې کوم اټمز، مالیکیولز، کمپاونډز وغیرې هغه موږ سټډي کوو نو هغې ته موږ څه وایو؟ انارګینیک کیمستري. انارګینیک کیمستري څه ته وایي؟ اټمز، ایلیمنټس، مالیکیولز، کمپاوند دا چې کله موږ سټډي کوو خو چې کله پکې دا دوه څیزونه نه وي نو دغه سټډي ته موږ څه وایو؟ انارګینیک کیمستري. اوس ارګینیک کیمستري ته راشئ نو په ارګینیک کیمستري دا دی الټه ده. نو په دې کې چې کوم څیز کې زموږ سره کاربن وي او په کوم څیز کې زموږ سره هایدروجن وي. یاد ساتئ چې په کوم څیز کې زموږ سره کاربن وي، په کوم څیز کې زموږ سره هایدروجن وي. لکه بعضې خلک داسې چې د هغوی سویټس چې دی هغه ډېر خوښ وي، لکه زموږ سره مټایانې شوې، مختلف قسم کیکونه شو وغیره، دا ټول زموږ سره څه دي؟ په هغې کې زموږ سره کاربن او هایدروجن چې دی زموږ سره موجود دي. ګلوکوز فارموله چې کله موږ وګورو نو هغه د C6H12O6 نو په هغې کې کاربن او هایدروجن چې دی نو هغه زموږ سره موجود دی. نو دغه زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره څه شو چې دا زموږ سره ارګینیک کمپاونډز دي، کوم سویټس چې زموږ سره دي. چې په زرګاو مثالونه دي خو ما تاسو چې دی دا مثال درکوم. بل د انارګینیک کیمستري کې فرض ما NaCl فور ایگزامپل وایم، موږ د NaCl ته موږ وګورو نو په دې کې نه کاربن شته او نه پکې هایدروجن شته. چې کاربن او هایدروجن پکې نشته دا موږ سټډي کوو نو دا به کومه کیمستري شي؟ دا به انارګینیک کیمستري شي. اوس چې زموږ سره کوم سویټس دي د ګلوکوز فارموله زموږ سره داسې ده C6H12O6. اوس دې ته موږ وګورو په دې کې کاربن هم دی، په دې کې هایدروجن هم دی. نو چې په کوم کمپاوند موږ سټډي کوو یا کوم مالیکیولز ته موږ سټډي کوو باقي کاربن او هایدروجن چې دی نه هغه موجود دي نو دغه ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو ارګینیک کیمستري. ښه.
اوس زمونږه د روزمره ضرورتو دپاره یو خو موږ نیچرل څیزونه چې دي هغه موږ استعمالوو، خو څه څیزونه داسې دي چې هغه موږ په انډسټریانو کې چې دی موږ تیاروو. لکه موږ صابون چې دی موږ په انډسټریانو کې تیاروو. د هغې نه علاوه کپړې چې دی په انډسټریز کې تیارېږي، بوټان چې دي هغه دغه تیارېږي، مختلف قسم څیزونه دي زموږ د روزمره ژوند موږ له په کار راځي، هغه موږ په انډسټریز کې چې دی هغه موږ استعمالوو. په انډسټریز کې د دې پروسیسز څنګه کېږي او بل د دې میکینګ چې دی هغه څنګه کېږي. نو دا څیزونه چې کله موږ سټډي کوو نو دا موږ په انډسټریل کیمسټري کې موږ سټډي کوو. لکه په اګزامپل زه یو مثال والم، لکه زه یم یو صابون دی، دا صابون تیارېږي څنګه، دا د کوم کوم څیزونو نه تیارېږي، دا په انډسټریل کې په کومه طریقه باندې تیارېږي. نو دا موږ په څه کې سټډي کوو، دا موږ سټډي کوو په انډسټریل کیمسټري کې. ښه، اوس چې په کوم ځای کې انډسټریز ته د هغې نه به چې دی تور لوګی چې دی هغه خامخا خیږي. نو دغه تور لوګی چې کله خیږي نو دا زموږ ماحول ته چې دی نقصان نه کوي. ګاډي چې په روډ باندې چلیږي د دې نه تک تور لوګي راوځي، موږ ته نقصان نه کوي. او د هغې نه علاوه چې دی ځناورو ته دې پورې چې ځناورو له نقصان ورکوي، زموږ بوټو ته چې دی نقصان ورکوي، زموږ ماحول ته چې دی هغه نقصان ورکوي. په انوایرمنټل کیمسټري کې موږ دا وایو چې زموږ چې کوم انوایرمنټ دی دا به موږ سیف ساتو څنګه، او د هغې نه علاوه دا به موږ سیف څنګه ساتو، او کوم هیومن اکټیویټیز چې په دې انوایرمنټ کې کېږي او هغه د انوایرمنټ له چې دی نقصان ورکوي، نو هغه اکټیویټیز نه چې دی دا به موږ چې دی څنګه بچ ساتو. نو دا ټول موږ په انوایرمنټل کیمسټري کې چې دی وایو. بیا په دې پسې راځي پالمیریک کیمسټري. پالمیریک کیمسټري دا ده چې زموږ سره کوم ربرز دي، کوم ربړونه وغیره چې دي، د هغې نه علاوه زموږ سره چې دی پلاستکس دي وغیره. ټیک شو، چې ربر زموږ سره په کومه طریقه باندې جوړېږي، پلاستیک زموږ سره په کومه طریقه باندې جوړېږي، د کومو څیزونو نه جوړېږي. نو دا یو پروسس دی چې هغې ته موږ وایو پالیمیرایزیشن. پالیمیرایزیشن. نو پالیمیرایزیشن پروسس چې دی دا موږ سټډي کوو. په دې طریقه باندې زموږ سره پلاستیک، ربر وغیره دا جوړېږي. اوس د پلاستیک او د ربر فایده څه ده تاسو ته پته ده. نو دا موږ پالیمیریک کیمسټري کې چې دی موږ سټډي کوو. بیا په دې کې یو بل فیلډ دی چې هغې ته موږ وایو نیوکلیر کیمسټري. بیا موږ چې دی لږ ځان پوه کړئ، نیوکلیر کیمسټري. اوس نیوکلیر کیمسټري څه دی؟ نیوکلیر کیمسټري دا دی چې فرض کړه زموږ سره یو ایټم دی، او د هغې ایټم چې دی بیا زموږ سره نیوکلیس دی. ایټم دی او بیا د ایټم نیوکلیس دی. د دې نه موږ ته مینکان ته تر دې پورې چې انیملز ته چې دی سپی ته. بل نیوکلیر کیمسټري دا ده چې دا زموږ سره په میډیکل ټریټمنټ کې چې دی هغه استعمالېږي، او دې نه په مختلفو شعبو کې چې دی نو هغه انرژي چې ده هغه جوړېږي. نو دا چې کله موږ سټډي کوو هغې ته موږ نیوکلیر کیمسټري وایو. او بل پکې دا موږ دا ګورو چې په ایټم کې چې کوم نیوکلیس دی او د هغې نه چې کومه انرژي ریډیټ کېږي هغه موږ سټډي کوو. د هغې نه چې دی بیا موږ ته فایده څه ده، نو دا په نیوکلیر کیمسټري کې چې دی موږ سټډي کوو. نو دا برانچز اف کیمسټري د دې اوورویو مې در کوم امید مو درته پوه شوي نو موږ سره ضرور شیر کړئ. په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی انشاءالله بیا اپلوډ کوم. تھینک یو ډېر مننه.